Number one, I. The I mana da the. The yau mutur wane ma. I am a driver. I am a driver. He. The he mana da haga. The shakhs lipara karawal kigi. For example, haga yau ustada. He is a teacher. He is a teacher. She. The she mana da hage. Da de khazina li para karawal kigi. De monas li para. De we khazi li para karawal kigi. Chi mupradavi. For example, mugwayu chi de yawa nurse da. She is a nurse. She is a nurse. بل پرناون دی وی دا وی معنی دا پښتو ژبه کې موږ لکه موږ وایو چې موږ افغانان یو وی آر افغانز وی آر افغانز موږ افغانان یو بل پرناون دی یو د یو معنی دا ته یا تاسو کله چې موږ یو چاته اشاره کوو یو نپارتا یا یو څخه زیات وي نو بیا یو استعمالوو د مثال په ډول موږ وایو چاته چې تاسو مسلمانان یی یو آر مسلمز یو آر مسلمز بل پرناون دی دی د دې معنی ده دوی یا هغوی فار اگزامپل موږ وایو چې دوی بېګنا خلک دي دی آر سینلس پیپل دی آر سینلس پیپل دوی بېګنا خلک دي سینلس معنی ده بېګنا بلې ایټ ایټ مقصد دی معنی ده ده ایټ د هغو شیانو لپاره کارول کېږي چې هغه روح نه لري یا د وړو ماشومانو لپاره هم کارول کېږي د حیواناتو لپاره هم کارول کېږي همداشان د تصویر د یو چا د تصویر لپاره هم کارول کېږي ایټ زیات استعمال لري خو اکثره چې استعمالیږي هغه د شیانو لپاره کارول کېږي د مثال په ډول ایټس اپون ایټس اپون دا یو موبایل ده او ایټ از بل یو بله جمله ده ایټ از ا پین دا یو کلام ده د ایټ معنی ده ده بل پرناون چې ده آس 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 مطلب دی موږ ته یا موږ سره لکه موږ وایو چې دوی هغه زموږ سره مرسته وکړه هی هیلپت آس هی هیلپت آس بل پرناون دی می د می معنا ده پښتو ژبه کې ما ته یا له ما سره لکه اوس زه وایم چې علي زما سره دی علي از ود می علي از ود می بل پرناون دی هیز د هیز معنا ده هغه دا دی شخص لپاره د نارینه لپاره کارول کېږي او دا چې اکثره استعمالیږي دغه د نوم نه مخکې کارول کېږي په جمله کې فار اگزامپل موږ وایو چې دا د هغه موټر ده ایټ از هیز کار ایټ از هیز کار بل دا هر د هر مطلب دی دی دا چې دا د ښځینه لپاره کارول کېږي او چې یو وي مفرد وي یو که یو څخه زیات شول بیا هغې لپاره موږ دی کاروو هی هر موږ وایو چې دا د هغه د هغه څنګه ده چې هغه د دې لور ده شی از هر ډاټر شی از هر ډاټر دی چې دا د هغې څنګه ده
لور ده يخبل لور ده بل pronoun ده our or معنى ده زموج يا مكتا لكن مو قوي شيء دوي زموج ورونا دي they are our brothers they are our brothers بل my دي my معنى ده زما مثال بل دول زوام چی دغا زما کور ده This is my house. This is my house. بل دی your. Your معنی ده ستا. لکه مو گویو چی دغا ستا خپل مشکل ده. It is your problem. بل پرناون چی دی dear. The dear معنی ده the دوی. لکه مو گویو چی دغا دی دوی موتر ده. It is their house. Sorry, it is their car. It is their car. دا دی دوی موتر ده. دی دیر معنی ده دی دوی. بل دی دیم. دی دیم معنی ده پشتو ژبه کې دوی سرا یا دوی تا. لکه مو گویو چی زه له دوی سره همکاري کوم I help them I help them بل دا has they has مطلب دی لرل لکه هغه دوه ورونه لري He has two brothers هغه دوه ورونه لري بل دی how دی هاو مطلب دی لرله او خو دی هاو چې دا دی آی وی یو دی لپاره کارول کیږي یعنی یو څخه زیات وي او حس چې دا د هی شیټ لپاره چې سنگولر نانو یعنی یوازې یو نوم وي بیا حز استعمالو که چیرته د یو څخه زیات شول بیا هاو کاروو لکه موږ وایو چې موږ دوه کورونه لرو وی هاو ټو هاوزز وی هاو ټو هاوزز موږ دوه کورونه لرو بل دی وین دی وین مطلب ده کله دا ډبلیو ایچ کوشن ده معنا یې د پښتو ژبه کې کله فار اگزامپل موږ وایو چې ته کله راځې وین ډو یو کم وین ډو یو کم بل دی هوز د هوز معنا ده د چا موږ وایو پښتو ژبه کې چې دغه موټر د چا ده Whose car is this? Whose car is this? The motor di cha da. Bal WH question cha da. Che ziyad karawal ki gi. Pa inglesi jaba ki haga weir da. De weir maana da pashto jaba ki chair ta. Misal bada wal mugwa yu che ta chair ta juan kawi. Ya ta chair ta usi gi. Where do you live? Where do you live? بل ډبلیو ایچ کوشن چې ده چې زیات کارول کیږي هغه هاو ده د هاو مطلب ده څنګه یې یا څنګه لکه موږ وایو چې نن ورځ ته څنګه یې هاو آر یو ټوډی هاو آر یو ټوډی نن ورځ ته څنګه یې ځواب ورکوو چې زه ښه یم آی ایم فاین آی ایم فاین زه ښه یم او که چیرته مریض وي نو بیا ورته وایي چې آی ایم سیک آی ایم سیک زه مریض یم یا ناروغ یم یوه خبره چې زه باید تاسو ته ذکر کړم هغه دا چې څومره چې ډبلیو ایچ کوشنز دي هغه د جملې په سر کې استعمالیږي لومړۍ خبره چې موږ کوو باید ډبلیو ایچ کوشن نوم اخلو وروسته نوره جمله باید ووایو د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې وو هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړی وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل تر سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ
او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.